was ووم I was زه ووم زه ووم fat سورب I was fat زه سورب ووم زه سورب ووم mate لیونی I was mate زه لیونی ووم زه لیونی ووم new نوی I was new زه نوی ووم زه نوی ووم sad خفا I was sad زه خفه ووم زه خفه ووم shy شرمیدم I was shy زه شرمیدم زه شرمیدم wet لوند I was wet زه لوند ووم زه لوند ووم well با I will زه با زه با go زم I will go زه به زم زه به زم woke up ویښ شوم I woke up زه ویښ شوم زه ویښ شوم agree موافقه I would agree زه به موافقه شم زه به موافقه شم would با I would do it زه به دا وکړم زه به دا وکړم leap لاړ شم I would leap زه به لاړ شم زه به لاړ شم call زنګ وهل I will call زه به زنګ ووهم زه به زنګ ووهم cook پخلی I will cook زه به پخلی وکړم زه به پخلی وکړم help مرسته I will help زه به مرسته وکړم زه به مرسته وکړم life ژوند کول I will life زه به ژوند کوم زه به ژوند کوم obey حکم منل I will obey زه به حکم منم زه به حکم منم پیک پڼ کول I will پیک زه به یې پڼ کړم زه به یې پڼ کړم پاس تیروزم اور تیروتل I will pass زه به تیروزم زه به تیروزم quit پریښودل I will quit زه به پرېږدم زه به پرېږدم sing سندره ویل I will sing زه به سندره وویم زه به سندره وویم stay پاتې کېدل I will stay زه به پاتې شم زه به پاتې شم stop ودرېدل I will stop زه به ودرېږم زه به ودرېږم talk خبره کول I will talk زه به خبره وکړم زه به خبره وکړم wait انتظار I will wait زه به انتظار وکړم زه به انتظار وکړم hold ونیسه or نیول hold this دا ونیسه دا ونیسه awful هیبتناک how awful څومره هیبتناک څومره هیبتناک how څنګ or څنګه
How is it? دا څنګ دی. دا څنګ دی. Is دی. How is Tom? Tom څنګه دی. Tom څنګه دی. Full موړ. I am full. زه موړ یم. زه موړ یم. Sure یقین. I am sure. زما یقین دی. زما یقین دی. Tall دنګ. I am tall. زه دنګ یم. زه دنګ یم. Run منډه. I can run. زه منډه وهلی شم. زه منډه وهلی شم. Fainted بېهوشه. I fainted. زه بېهوشه شوم. زه بېهوشه شوم. Felt محسوس کړو. I felt it. ما دا محسوس کړو. ما دا محسوس کړو. Hit وهل. I got hit. زه ووهلی شوم. زه ووهلی شوم. Got شوم. I got made. زه لیونی شوم. زه لیونی شوم. Hate بدی شي. I hate it. زما دا بدی شي. زما دا بدی شي. Hope امید. I hope so. همداسې امید لرم. همداسې امید لرم. Knew پته وه. I knew it. ما ته پته وه. ما ته پته وه. Laughed وخندل. I laughed. ما وخندل. ما وخندل. Like خوښ. I like it. زما دا خوښ دی. زما دا خوښ دی. Lost ورک کړو. I lost it. ما دا ورک کړو. ما دا ورک کړو. Love مینا. I love it. زه دې سره مینا کوم. زه دې سره مینا کوم. Met میلاو. I met her. زه هغې سره میلاو شوم. زه هغې سره میلاو شوم. Must خامخا. I must go. ما لبا خامخا تللی. ما لبا خامخا تللی. Need پکار اور ضرورت. I need it. زما دا پکار دی. زما دا پکار دی. Noticed مشاهده. I noticed. ما مشاهده وکړه. ما مشاهده وکړه. Promise لوس. I promise. زه لوس کوم. زه لوس کوم. Said اوی. I said no. ما نه اوی. ما نه اوی. I ما. I said so. ما هم داسې اوی. ما هم داسې اوی. Saw ولیدو. I saw him. ما هغه ولیدو. ما هغه ولیدو. One یو. I saw one. ما یو ولیدو. ما یو ولیدو. You تا. I saw you. ما تا ولیدی. ما تا ولیدی. Want غواړم. I want it. زه دا غواړم. زه دا غواړم. I saw Tom. ما ټام ولیدو. ما ټام ولیدو. I see Tom. زه ټام وینم. زه ټام وینم.
Subscribe the channel Pashto Anyone and press the bell icon for more updates. If you like the video, press like and share it with your friends. Thanks for watching.